بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه سید جمال الدین حکیار او تاسو ګورئ ډاکټر ایس جے حکیار چینل. په دې ویډیو کې موږ ان شاء الله رسک منیجمنت اتم پارت ته داخليږو او همدا رقم ای ټی آر تاسو ان شاء الله مخکې ویډیوګانې لیکچرونه تاسو کتلې وي چې موږ د ای ټی آر باره کې د هغه ولیټیلیټي باره کې موږ غږیدلی چې ولیټیلیټي تاسو څنګه معلومه کړئ. صحیح شو. ولیټیلیټي موږ د ای ټی آر په تر باندې معلومه کړې شو. هغه ویډیو چا نه کتلې د سره وګورئ، زبردست هغه ډېره خوبي او اسانتیا رامنځته کوي. صحیح شو او فایده منه ده. همدا رقم د سټاپ لاس او ټیک پروفیټ باره کې هم موږ دغه د ریسک مینجمنت پلی لیست کې موږ ویلي دي، هغه د سره وګورئ چا نه کتلې او هغې نه مخکې موږ سټاپ لاس ټیک پروفیټ باره غږېدلي وو. خو دغه ای ټی آر سټریټیجي به په واسطه باندې چې موږ سټاپ لاس تعینوو، د سټاپ لاس تعینول نه پس خو ټیک پروفیټ تعینول اسانه دی چې هماغه 1:2 1:3 1:1.5 دغه موږ ټاکلی شو. د خیر څوک چا په هغې خبره هم نه پوهېږي، ریشیوز باندې نه پوهېږي، تېرې ویډیوګانې د سره کتلی هم شي، خو د دې کې بیا هم زه درته ایکسپلین کوم انشاءالله. صحیح ده. بله خبره دا ده د ای ټی آر چې د ای ټی آر سټریټیجي ما خپله چې کړې ده او همدا رقم ډېره زیاته فایدهمن هم ده او ډېره اسان هم ده. صحیح ده. لږ صرف دې ویډیو کې زړه مه تنګوئ، ځان سره یې صحیح تعقیب کوئ، ویې ګورئ، سټیپ بای سټیپ زه دې کې خبرې کوم، مکمل غږېږم، مکمل پې سټریټیجي باندې مکمل غږېږو چې تاسو ریسک مینجمنټ کې دغه سټاپ لاس ریسک مینجمنټ کې ډېر مهمه دی. نو دې لپاره ای ټی آر نه استفاده کوو. ای ټی آر هم اسانه دی، هم ښه زبردست کالکولیشن کې تاسو ته او اسانه تاسو ته جواب حل راوباسي. صحیح شو. ښه راځئ چې خپل ویډیو سټارټ کړو. ای ټی آر باره کې غږېدلی چې یو انډیکیټر دی. صحیح ده. دې ای ټی آر مخفف چې دی ایوریج ټرو رینج. راځو انډیکیټر ته. انډیکیټر کې موږ لیکو ای ټی آر. ای ټی آر شارټ فارم کې لیکو ای ټی آر. صحیح شو. ای ټی آر هم ولیکلو سر کې راځي، یا مکمل نوم لیکلی شي، ای ټی آر ولیکئ راځي ایوریج ټرو رینج. صحیح شو. دا څنګه کلیک کو شاته به اپلای شي په دغې باندې چارټ باندې. صحیح شو. دا په چارټ اپلای شو. اوس دې کې یو وړوکی سیټینګ کوو چې هغه سیټینګ څه دی موږ تاسو دپاره یو زما خپله سټریټیجي ده، د کې موږ کار کړی دی، زبردست کار کوي. دا سیټینګ کې لږ چې بدلون راشي. دلته موږ لیکو 17. صحیح شو. 17 ولیکل شو او اوکې کوي. دا د 17 موږ ولیکلو. دې ځای کې اوس دا موږ سره څه شو اپلای شو. اوس دې ځای کې یو وړوکی پوینټ ته تاسو خیال وکړئ. دې ځای ته زه دلته ډاون کړم. ښه دلته زه ګوره دې ځای کې تاسو وګورئ، دلته یو نمبر دی موږ سره. صحیح ده. دغه نمبر تاسو ګورئ. زه چې کله په دې ای ټی آر باندې د خپل ماوس کرسر موو کوم، حرکت ورکوم، دا ګوره دې ځای کې حرکت چې ورکوم هغه کونج کې تاسو که خیال وي دا کوم ځای کې چې ما سرکل تاو کې دې ځای کې تاسو ګورئ دلته نمبر موو کوي، بدلیږي را بدلیږي. ها دا ګور اشاریه نه چپ لاسته نمبر مهمه دی، اشاریه نه شاته یخي لاسته د اشاریه نه هغه دومره مهمه نه دی، هغه پوینټونه حساب دی فایده لري خو دومره نه. اصل کې اشاریه نه چپ لاسته عدد مهمه دی، لکه 8 9 داسې راځي. دا خو ایکس یو یو اس ډي دا سره زر دی، نو ځکه دا دومره په 2 3 8 9 10 باندې فرق راځي دی کې. او کچېرې بیا دا دغه وي کومه کرنسي وي سټاک وي هغه په 100 او 200 داسې فرق دلته ښیي. صحیح شو. بیا خیر یو اگزامپل ورته یورو اس ډي کې هم زه بیا وښیم. دا اوس که دغه شو ویډیو کې ذهن ته راغی انشاءالله ورته وایم. صحیح ده. ښه ښیم دا اوس ته اگزامپل ښیم. دلته وګورئ تاسو ګورئ دلته په 1 2 3 حساب باندې په ایکس یو اس ډي کې ښیي. دلته راځو چې د اگزامپل مس نشي پس د ویډیو کې. دلته ګورو ښه دلته راځو یورو اس ډي ته. یو اگزامپل یورو اس ډي نه راغلو. یورو اس ډي ته راځو. ای ټی آر ته اپلای دی. دا یورو اس ډي رښتیا دلته ګور اشاریه نه ښي طرف ته بیا دلته موومنټ ښیي. ګور اشاریه نه ښي طرف ته دی کې مهمه دی. صحیح شو. ګوره اشاریه نه ښي طرف ته غټ موومنټ چې دی هغه سټاک مارکیټ کې اکثریت ډېر راځي. سټاک مارکیټ کې مثال زه یو کمپنی رالمه ګوګل کمپنی رالم. دا ګوګل دی او دلته په 1 2 3 روپو کې فرق راځي. دا د 1 2 3 روپو کې فرق راځي. دا ډالر حساب دی. صحیح ده. او که چې عام کرنسي وي لکه مثال دغه بینک نفټي ورته وي انډیا والا دغه ده. دلته شاید په روپۍ حساب سره هندي کالدار په حساب سره هغه دلته ریټ ښیي. دا دی ګورئ دلته ګوره 200 او 3 او دا رقم ریټونه فرق کوي. نو دغه اشاریه نه خواته
کرنسیانو کې اشاریه نه خي طرف ته او په نارمل نورو کې دغه کې چې د اشاریه نه چپ طرف ته عموما ضرور عدد وي. صرف دا سو خبرې کوم دلته بیزو اصلي دغه ته کیلکولیشن د زو دلته سو ګور ایکس یو اس ډي کې اوس ګور اشاریه نشته مستقیم په صلاحو حساب سره دلته دی دغه کې بي ټي سي یو اس ډي کې بیت کوین سره صحیح شو. دا ګوره څومره موومېنټ کو هغومره په صلاحو حساب سره دلته موومېنټ کوي. ښه اوس راځو ډایرک اول بس راځو ډایرک سره زرو ته ایکس یو اس ډي ته نو همدغه کې کوم اگزامپل کوم سټریټیجي زه کاروم ټولو کې تاسو اپلای کولی شئ فرق نه کوي. ښه نو دلته تاسو ګورئ دیز کې موږ سره کم فرق کوي دا ګوره څو فرق راځي. ښه اوس په دې نوي مارکیټ کې زه سودا لګوم ریسک مینجمنټ حساب سره زه څه کوم سودا لګوم په دې پوینټ کې زه مودرېږم دلته زه یو بالکل په دې پوینټ کې دلته چې زه کله راشم او به دغه کونج کې دا کوم چې ما حلقت سرکل تاو کړی دی دې کې 100 لیکل کېږي تاسو اول دا میجر کوئ وایي ګورئ 2.296 2.296 صحیح شو 2.296 دا 296 میسته که پرېږده اشاریه بس و حساب کا و صحیح شو سره زر دی و حساب کا. اوس دی و مطلب څه دی و مطلب دا دی چې تاسو دلته چې ټریډ که لګوئ که چیرې دلته سودا تاسو ته برابرئ که سیل لګې که بای لګې ته و سټاپ لاس ورکوی شي بس دلته فکس څه لیکل شوي ګوره ایزي په دې ده ور دلته څه چې لیکل شوي هماغه تاسو سټاپ لاس ورکولی شئ خو یو وړوکی ټریک دی هغه ته اوس ښیمه. دلته مثال زه چک کوم په دې پوینټ کې دلته مثال دا اوس سپورټ امکان لري خو حالا چې دا ریزسټنس کوي والی زه هم سیل ته ځي مثال سیل ته ځي صحیح شو دلته زه هم سیل ته ځي دا د ما سیل پوینټ شو. اوس خو ټیک پروفیټ خو پس موږ ورکوو کنه اصل کې سټاپ لاس مهمه دی تاوان حد موږ ځان ته ولټاکو دا اوس چک کوو دا چې کم ریټ کې کم ځای کې چې موږ اوس سودا ولګوله دا څو دی 2921 2921 ته چې څه جمع کو 2921 ته چې منګه و جمع کو 2928 راځي صحیح شو. بیا هم دلته بل کلکولیټر دی پر رااله چې تاسو سره لږ زره ایزي شي ته ښه 2921 جمع څو راځي جمع و نو څو شو جواب 2000 دلته کیمرا کې چې وګورئ 2928 راځي صحیح دا سمپل جمع دی خو زه اگزامپل به دې لپاره ویلې چې دلته لږ ایزي شي. ښه و دلته سټاپ لاس ورکوو موږ سټاپ لاس 2928 کې ورکوو سټاپ لاس 2928 دغه ځای کې دا موږ سټاپ لاس شو. خو څه ده خو یو خبره دلته دا ده چې دلته دا سټاپ لاس موږ دلته که چیرې دومره وړوکی ورکې لنډ ورکې خو دا خو موږ سټاپ لاس ډېر زر ټچ کوی هم شي دومره لنډ سټاپ لاس دا صحیح نه ده ګوره موږ دومره لنډ دلته نمبر لنډ راوتو سټاپ لاس هم ورکې نو لنډ دغه شو. اوس د اي ټي آر سټریټیجي څه ده اي ټي آر سټاپ لاس سټریټیجي دا ده که چیرې دلته وایي تاسو سټاپ لاس ډېر لنډ دلته موږ د وایي که اي ټي آر وایي که موږ د سټاپ لاس تاسو ته لنډ راویستو تاسو یو تخنیک ووهئ تخنیک دا دی چې دلته راټ شئ په دې ځای کې تاسو دغه و چې دی هر عدد دلته چې راووتو دلته موږ سره وراوتې و که نه دا وایي چې کوي ضرب 2 کوي که چیرې 2 کې هم د ستاسو دا سټاپ لاس ډېر لنډ راغی نه هم خوښېدو دا تاسو نور ویلی چې ځینې زه زیات طاقت لرم چې مطلب دا خپل سټاپ لاس یا خپل تاوان دې نه زیات زغملی شم نو تاسو یا 2 ضرب کوئ یا 3 ضرب کوئ تر 4 پورې ضرب کولی شئ 4 نه مه زیاتېږئ نو دا ریسک مینجمنټ طریقه ده. مثال عموما سره جنرال یا دغه چې کومه دی مثال سټنډرډ چې دی هغه د اي ټي آر ریټ چې دا د اي ټي آر ریټ دی دې ته به زه ولیکم اي ټي آر دلته به زه صرف دا قوس کې بند کړم نور خپله تاسو پوه شئ دا اي ټي آر و دی اي ټي آر څو دی و دی او څو سره ضرب 2 سره
از ایکوال ټو سو کیږي از ایکوال ټو سو کیږي چې دغه سره ضرب کو و ضرب 2 14 راځي صحیح شو و ضرب 2 سو راځي 14 و ضرب 2 14 راځي ها څو راغله 14 راغله نو دلته وستاسو چک کولای شي دلته 14 چې راغله نو دا 14 به چک کوي دا 14 شو صحیح ده و 14 جمع چا سره 14 جمع د مارکیټ کوم ځای چې موږ سودا لګولې ده د اصلي ریټ سو ده 2921 2915 سو 2915 شو نو 2915 شکو 2921 is equal to سو کیږي is equal to 2915 صحیح شو دا یو محاسبه د دومره خیر امر د لږ زره وګدا کړه د سلو درته خیمه د محاسبه هر یو د سلو خیم تر څو لږ ذهن کې مسې کینی نور به تاسو خاصم زر کوي شي اسانه جمع او دغه دی خیر به غټه د دونه چې د کیلکولیټر مې د ځکه خو تاسو کیلکولیټر کې به لږ زر کیلکولیټ کوي ځان دغه چې کوي نو شاید غلط دغه ته مخ شي غلط کیلکولیشن تاسو شاید روزي دې خاطر کیلکولیټر باندې زر وکړي ښه دلته وګوره دا چې 2915 شو وته نو دلته 2915 موږ سټاپ لاس ورکو دا دی اوس وګوره دا مو سو پرفیکټ دی صحیح ده کوي چې مثال دا سټاپ لاس هم زموږ وړو کې دی نو بس همدغه وزر به درې کا اوس یو دو سره درې یو ویش راځي نو یو جمع سو یو جمع 2921 تکو نو 2921 جمع دغه یوش is equal to 2900 سو 2902 درې چند کو 2902 فکس دلته راغی صحیح شو ها اوس دلته بل خبره ده اوس بس نو کلیر شو دا زمونږ څه شو د دې کې موږ د بار موږ سټاپ لاس وټاکلو سټاپ لاس دا هغه نه پس دویم سټپ زمونږ شه دی هغه نه پس دویم سټپ زمونږ ټیک پروفیټ دی نو ټیک پروفیټ د پاره ټیک پروفیټ د لګول د پاره موږ شه کو ټیک پروفیټ د لګول د پاره موږ دلته یو پر دوګدو نارمل موږ مخکې ویلو چې یو پر دوه یو خټه پروفیټ دی چې تر څو که بیلاس کو چې یو دوه ټریډ پس تاوان موږ هم کو چې موږ تاوان کې پاتې نشو چې یا بریک ایون شي مطلب نه تاوان نه ګټه شي او یا یو څه ګټه پاتې شي صحیح شو نو یو پر دوه بالکل صحیح راځي یو پر دوه مطلب څه دی یو پر دوه مطلب دا دی چې ګټه کې $1 کو وای تاوان کې چیرې $1 کو نو ګټه $2 کو او که مثال غټ حساب ته زواړو ما که چیرې تاوان $100 کو ګټه څو کو $200 کو صحیح شو ها دې پورې منګه یو پر دوه واغسته ټیک پروفیټ د خپل د ګټ سټاپ لاس په حساب سره یو پر دوه منګ ټیک پروفیټ واغستو اوس به ان شاء الله تاسو ډیر اسانه شوی وي ډیر بچی شوی ډیر به تاسو اسانه شوی چې موږ څنګه کولای شو چې هم کیلکولیشن وکړو هم چې د ټیر ناغه د نارمل موږ سټاپ لاس ټیک پروفیټ راوستو او ایزیلی موږ خپل ټارګټ جوړ کې سټاپ لاس هم کې هو د سټاپ لاس کې د نو ټیک پروفیټ اسانه دی صحیح شو یو پر دغه 2 3 4 پورې تاسو کولای شئ دغه ATR عدد ضربولای شئ څومره تاسو ته دغه ښکاري مناسب ښکاري کنه ځکه چې یا اولنې چې کوم ATR خپل عدد دی هغه ډیر لنډ راځي ډیر زیات نږدې وي دا سټاپ لاس نو دې خاطر بیا چې کو دغه کو بره ورکو دا خپل ټیک پروفیټ نو ټیک پروفیټ چې بره ورکو دا رقم
سټاپ لاس بره ورکو نو یو پر دغه کوي 2 سره ضربه او کچېره هم خوښ نشو د نږدې راته ښکارېدو او مونږ کولی شو هغومره تاوان وزغمو نو بیا 3 پورې او 4 پورې مړی شي 4 پورې 4 نه مه زیاتېږي ریسک منیجمنټ بیا هغه ریسک کې داخلېږي صحیح شو نو نارمل دغه رقم تاسو ریسک اخیستی شئ انشاءالله چې په دې کنسپټ به پوه شوي وئ او الله دې وکړي چې دا کنسپټ درته کرسټین کلیر شوی وي او که بیا هم څه پوښتنه وي مشکل لرئ کمنټ باکس واتساپ نمبر باندې رابطه کولی شئ تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته